بسم الله الرحمن الرحيم. مهم امينونو كي ميثايل امين تي فارمولا دي سي اتش 3 ان اتش 2 او دا تولنا ساده لمرني امين دي تولنا ساده لمرني امين دي او من کولی شو چې لابراتوار کې داسې جوړ کو کوم میتایل الکول واخلو میتایل الکوهل او د دې تعامل د میتایل الکول تعامل موږ د امونیا سره وکړو امونیا سره د المونیم اکسایډ پښتون کې او 1450 تودوخه درجه کې من سره به سی ایچ 3 او ان ایچ 2 جوړ شي پلس اوبه نو دا هایدروجن او دا به د اوبه جوړ شي او میتایل امین به خپل منځ کې یوځای شي میتایل او ان ایچ 2 چې دا به یوځای شي موږ سره او میتایل امین چې دا موږ سره په لاس راشي المونیم اکسایډ څخه موږ استفاده کوو په دې تعامل کې او همدارنګې موږ داسې هم کولی شو چې د هاف مین ډیګریډیشن میتود له مخې موږ امین چې دی دا په لاس راوړو هاف مین ډیګریډیشن میتود څه شی دی هغه دا چې موږ ایمایډ اخلو دا موږ سره ایمایډ دی دا ایمایډ دی او د دې تعامل کوو موږ د برومین سره په قلوی موحد کی انہیں او ایچ کی او من سر میتائل امین چی دے دا پلاس ترازی میتائل امین پلس سوڈیم برومائیڈ پلس سوڈیم کاربونیٹ پلس اوبو دې طریقې باندې دې ته موږ هاف مین ډیګریډیشن میتود یو د هاف مین ډیګریډیشن میتود دې ته ویل کېږي او همدارنګې که موږ امونیم کلوراید د فارمالډیهایډ سره یوځای کړو نو یوه طریقه خو دا پاس وه میتایل الکوهل بیا هاف مین ډیګریډیشن دریمه طریقه موږ کوو که موږ امونیم کلوراید واخلو او دا د فارمالین سره 40% محلول د فارمالډیهایډ یا د فارمالډیهایډ سره یوځای کړو ایچ سی ایچ او ته فارمالډیهایډ یو او دې لنګ تودوخه ورکو ما سره به مالګه ول جوړه شي سی ایچ 3 ان ایچ 3 سیل دا جوړه شوه پلس فارمیک اسید جوړیږي او که دغه سی ایچ 3 سی ایچ 3 ان ایچ 3 سیل که دا موږ یوځای کړو بیا د قلوي سره سوډیم هایدروکساید سره نو دې نو موږ سره لومړنی امین چې دی دا په لاس راشي سوډیم کلورایډ پلس دا میتایل امین کما سره میتایل امین موږ سره ګیس دی دا یاد ولرې ښه میتایل امین دا ګاز دی میتایل امین ګاز دی او بی پی چې ده ایشیدو درجه ماینس و اشاری اشپاگ دیگری سنتیگریڈ دا او بو کی منحل دی او دلمنی امین و طول تعاملات دا تر سرا کئی او میتایل امین من دی خون کی پتوگا دا استفاده دینا کی گی ریفریگرینٹ میتایل امین نه د یخون کې مبرد په توګه دینه چې کېږي موږ سره استفاده کېږي.